बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही क़ाल बस यो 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 गुरे उलमाए किराम मकसद इमाम बुखारी रहिमहुल्लाह यौ आगदे तासु दाखी कि द बदरीन शुमार सुमर दे ज़ाहिर खबर दा कि शुमार द बदरीन अलम आलमीगी चिदा पता तातो लगी च बदर के सूख सूखू द बदी बाब की जकम उस हदीस मंगा वयू देना मालूम शुआ च सहाबे किराम नदरीव हजरत हमज़ा हजरत अली सेबू और हजरत कैस इब्न उबादा दगा हजरत उबैदा हमजा अली उबैदा हमजा उबैदा बस दा मतलब दीदी हदीस के दे मकसद दीदी इमाम बुखारी जुदा अहादीस राउड़ी एक इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह द सूरत हज द यौ आयत तशरीह कई सूरत हज गालिबन जे 19 नंबर आयत पे 18-19 हाजान खस्मान इख्तसमू फी रब्बिहिम दा दो डली दी च दुई झगड़ा कई तो बारद दिन दरब अखपल फी रब्बिहिम ए फी तौहीद रब्बिहिम या फी दीन रब्बिहिम दा दो डली दी च दुई झगड़ा कई तो बारद दिन दरब अखपल दी हाजान खस्मान दा हाजान खस्मान मुशारुन इले सूख दी और दा खसमीन सूख दी मुसलमानान न सूख दी और दा काफिरान न सूख दी दो खबरी हुई ठीक छुआ उस पदी की द मुहद्दिसीन अक़वाल दी इमाम बुखारी जिसम रिवायत रावड़ी नुद्दीन दा मालवी आजान खस्मान न मुराद यव डलद मुसलमानान दा लका हजरत हमजा अली सेब और उबैदा सेब और बल डलद कुफार दा ची मुरादरना सोग दे अबू उबैदा इब्न हारिस दे शेबा दे और रबिया दे उतबा दे वलीद इब्न उतबा दे दाते मुरादी तिश्वा दाखु यौ तोजी शुआ तुम तवजीद मुफस्सिरीन दादा जहाजान खस्मान न मुराद मुमिनीन और यहूद आल किताब लेकिन मदीनी मनव्वरा के नबी अलैहिस्सलाम मुकाबले जुआ यहूद नस्वारा उसरवा द्रेम कौल द जमहूर दादे जहाजान खस्मान न मुराद हर मुसलमान और हर काफिर इला यौमिल क़ियामत है नन के वो मुसलमान द अल्लाह पर तौहीद बानी जंगीगी और दई पर मुकाबले के कम काफिर वलाड़ दे दा मुसलमान और काफिर जहाजान खस्मान इख्तसमू फी रब्बिहिम मिस्लाह हुई बस आयतुना दा हदीसुना आसान दी और इमाम बुखारी दा रिवायत क्योंकि मुकर्रर आवड़े दी तवज्जो को दी हदीस तर्जुमे तवा केदा हदसनी मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह अर्रकाशी या अर्रकाशी قال حدثنا معتمر بن سليمان دے قال دا معتمر وی سمعت ابي ماد سليمان ابن سليمان ناوردو يقول حدثنا ابو مجلز راوی دے اگے اوردو عن قیس ابن عبادنا
عن علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کہ انہو علی صاحب قال فرمائلو انا اول من یجسو بین ید الرحمن علی صاحب انا اول من زب اول داغا چانے ما یجسو چھ دیو ناس کوئی یجسو چھ ناس تبکی فا زنگنان اخپلو باندی بین ید الرحمن مخامخ دا اللہ مروبان للخصومتی لپار دا جگڑی لپار دا حاصلولو دا انصاف لپار دا حاصلولو دا انصاف یوم القیامتی پر دا قیامت کیا سمانا مقصد حدیث داش حاضان خصمان امام بخاری وی دی مشار لے حضرت علی صاحب دے اور مشرکین مکہ دی اس پدی بان سوال دے چھ حضرت علی صاحب ہوئے آنا اول من یجسو بین ید الرحمن الخصومہ یجسو اگر ناس تی توئی چھ زنگونانو باندی لکدا انعام الدین چھ ناس دے اور زنگونان مات کری دی آسو کوئی چی جسا دی توئی چھ سڑے دا زنگونان پزمکی کی دی او دا سکی دی نسکور پا زنگونانو باندی فمانا اول آغا کس چھ پا زنگونانو بکینی اللہ پا دربار کے لپا دا خصومت جگڑا مراد دا خصومت نہ طلب عدل دے عالی سے بھی آغا بزے گا اس پر ایمان سوال دے چتین خدا معلوم شو چھ دا محاسبی ابتدا بدی امت نے کی حالانکہ دا نوح علیہ السلام دا زمائن نخو مخلوقات را روان دی او دا طول پا مابین کی خصومت شوے دے بیا زمانگا محشد دی جواب ورکڑے دے اس قتل من دی زبم نگورم تبم نگورم زمانگا محشد دی جواب ورکڑ دے چھ اول من یجسو دا اولیت پہ اعتبار دا زمانی نہ دے بلکہ دا اولیت پہ اعتبار دا مجاہدین دے دا دی امت پہ مجاہدینوں کی اول مجاہد حضرت علی دے دا اولیت پہ اعتبار دا مجاہدین سرا مانا انا اول المجاہدین من یسو بین ید الرحمن زب اول دا مجاہدین نیما چکینی با مخد رحمان نال الخصومت افاظ طلب انصاف پر زکامت بس وقال قیس ابن عبادہ وفیہم انزلت قیس ابن عبادہ وفیہم فبارد علی صاحب اور دا صحابو انزلت دات نازل شوے دے کم حاضانی خصمانی دات دو ڈلی دی جگڑ ماران اختصمو فی ربیم چو جگڑ کے دید اللہ پا توحید کی ٹھیک شوا قالا راوی وی هم اللذین دا صحابہ اغا خلق دی تبارزو یوم بدرن اے تبارزو دا مبارزین دے مبارزتوی مخامخشو وطلو لپاد مقابلے ولما بردو لجالوتا مخامخشو راوتی مخامخشو لپاد مقابلے یوم بدن فرز غزو بدر سوکو حمزتو و علی و عبیدتو او ابو عبیدت ابن الحارس عبیدو ابن حارس دے یا ابو عبیدہ ابن حارس دے دادری مسلمانان دی یاد کا حمزہ سیب عالی سیب عبیدہ یا ابو عبیدہ ابن حارث داسودی مسلمانان دی وطلو کو مقابلت و شیبہ کافر دے شیبت ابن ربیہ کافر وعتبت ابن ربیہ والولید ابن عتبہ درونا یویروار دا دری شو درے مسلمانان شو حمزہ علی عبیدہ یا ابو عبیدہ ابن حارث اور درے کافران شو شیبہ ابن ربی عتبہ ابن ربی ولید ابن عتبہ دا درے کافران اور درے مسلمانان
हाजानी खस्मान دا دو ډلې جګړماران درې صحابه درې کافران مثلا شو اوس په دې باندې پاسې دا تاریخي باس دی چې حمزه په مقابله د چاو ابو عبیده یا عبیده ابن حارث په مقابله د چاو او علی صاحب د چا په مقابله کېو اقوال مختلف دي خو خسته خبره متفق علیه علی صاحب په مقابله کې ولید ابن عتبہ ځکه چې ولید چې کوم دی دیم ځوانو علی صاحب هم ځوانو ځوان چې ځوان په مقابله کې وینو الخون کې فاتشو حمزه صاحب دې په مقابله د شیبه او فاتشو عبیده دې په مقابله د عتبہ دا اقوال مشهور دي حمزه په مقابله شیبه ابو عبیدہ په مقابله د عتبہ علی په مقابله ولید امیر سے تاسو یو ګور خیم تیریږي بنا وای علماء چې حمزه مشرو نو شیبه تشاب نشو نو حمزه مشر په مقابله شیبه کافرانو مشر ابو عبیدہ عین دې نو په مقابله د عتبہ ولید نوجوان دغه علی نوجوان نو په مقابله د ولید نوجوان بس علی په مقابله ولید حمزه په مقابله شیبه ابو عبیدہ په مقابله عتبہ حتاکیبا ابو عبیدہ کې عند عتبہ حمزه مشر شیبه او علی ځوان جو ولید بس او دغه خبره متفق علیه ده اگر چې دې کې مخکې رسو خبره نوري مشتاله جناب حدیثه کې یو خبره یاد کړم دا تبارزو د خان تبارزو د مبارزت نه ده دا مبارزت دي ته وی چې مقابله دي ته وی لکه ته میدان ته وځي ولکه سوچته چې مال مخره راشي په بازو چې دې کې ولک انانیت ده د غرور دے تکبر دے دا جائز دے کہ جائز نہ رہے بعض علماء ابتدان جائز و اس جائز نہ رہے وقول مختار دا دے بی اجازت الامیر جائز دے اجازت امیر وی تو جائز دے اور کہ اجازت امیر نیوی نو نا مخدا یعنی حدثنا قبیصہ یہ حدثنا سفیان عن ابی هاشم عن ابی مجلس عن قیس بن عبادہ عن ابی ذر قال دی نزلت هذان خصمان اختصموا فی رب فی ستۃ نازل شوه دا آیت په بعد د اغشپغو کسانو کې هغه د قریشو ندی علی صاحب حمزه صاحب عبیدہ ابن الحارث صاحب ٹھیک شو مخ کی روایت کی عبیدہ یا شک او ابو عبیدہ نو دلته کې فقط عبیدہ راوړه معلومه شو چې د کنیت نه غیر مکنا بهتر دی نو دا عبیدہ دی عبیدہ ابن حارث دی ٹھیک شو وشیبہ دا درې مسلمانان شو وشیبہ ابن ربیعہ کافر وعتبہ ابن ربیعہ کافر والولید ابن عتبہ دا درې کافر آسان دي او مخکوي هذا من قسمان اقوال مفسرین ما ذکر چلو بس گورا علماء کرام اسحاق ابن ابراہیم الصوافی چمنگتا حدیث بیان کی یوسف ابن یعقوب دیوی چکانا ودا یوسف ابن یعقوب ینزلو کلا کلا برات ینزلو نزول نده ملمکید با فی بنی زبیعہ فقبیلی دا بنو زبیعہ زبیعہ قبیلی تب کلا کلا یوسف سے براتا وہو دا یوسف سرے
مولن لبنی سدوسا یا مولن لبنی سدوسن دے غلام د بنو سدوسو مولن مولا سے غلام خدمتگار قال دی جو حدثنا سلیمان یعنی قال فاعل سود یوسف دے قال یوسف حدثنا سلیمان التیمی منگتا حدیث بیان کرے سلیمان التیمی عن ابی مجلس عن قیس ابن عبادہ قال دی قال علی سیبوی رضی اللہ عنہ فینا نزلت حاضلاتو حاضان خصمان اختصموا فی ربهم لازم مبارک نازل شوی دے یقسمو دا قسم ندخا مانا ابو مجلس دے ذکر کئی قیس ابن عبادہ نہ جوی سمیت ابا ذرنا خا یقسمو یعنی ابا ذر بقسم خور لا نزل هؤلاء الآیات خام نازل شویدہ آیتون دا سورۃ حج فی هؤلاء الرات الستۃ دیش پگ اٹھلو باندې راہ ذکر دے خمرات نفر دی داش پگ افراد درې مسلمانان علی و حمزہ عبید ابن حارث درې کافر شیبہ ابن عتبہ دغه شیبہ بن ربیعہ عتبہ ابن ربیعہ ولید ابن عتبہ یوم بدر نحوه توجہ کا دا حدیث دا مخی حدیث پر شان دے او دیده که یو قیده یاد که اگر چه دا ترمیزی دا محدثین پر ترمیزی کی وئی و منگ دا ترمیزی ندا شروع کرے ور ترمیزی بنو خان لغت فصیحہ دے ترمیزی دا ترمیزی کی راضی یو دے نحوه یو دے مثلہ کلا کل روایت پر ذکر کی فجاء بمثله یا بنحوه مثل چکل محدث ذکر کئی مثلیت په اعتبار د مفهوم او الفاظ دوارو سره دی او نحو چراوی نو مثلیت مفهومی ته اشاره وی الفاظ ته الفاظ جدا جدا معنی یو چوي نحوه وی الفاظ او معنی چې دوار یو وی نو الته مثله ذکر کوي دیکھوا مل فرق بین نحوه و مثله نحوه يستعمل في مماثلة المعنوية ومثله يستعمل في مماثلة المعنوية واللفظي جميعا تكفى جي يقسم دي بقسم خور قسمن یعنی قسمن کلک کلک قسمنا تاکید دے کدات نازل شوی دے نزلت فی الذین برزوا یوم بدر یو بل مخامخ شو په غزوه د بدر حمزه و علی و عبیده ابن الحارث مسلمانان شدری عتبہ و شیبہ ابن ربیعہ مکر کنا عتبہ ابن ربی شیبہ ابن ربی دلتلن کو عتبہ و شیبہ ابن چې دا دوار د ربیعہ زامن دي والولید ابن عتبہ جی گورا یوسف ابراہیم نے یوسف د خپل پلار یوسف نے ذکر کړي د اسحاق سلولی نا و سآل رجل یوسری تپوس کړو د حضرت برا رضی الله عنه او دا ابي اسحاق وی چې وانا اسمعو سائل چې کله د برا سے ابن تپوس کاو دی وخت دا خبره ما خپل اوریدله عشید علی بدرن آیا علی سے په غزوه بدر کې موجود وو او دا ځکه تپوس کو چې دغه وخت حضرت علی سے کم سنو کنه عمر کمو نو آیا دې په دې عشید علی بدر ای علی سے په غزوه بدر کې موجود قال
برا سے بھی بارزا وظاہرا حقا سمانا بارزا مقابلی تراوت لیو وظاہرا اور غالب شیو حقا یقینی بارزا مقابلی تراوتیو ظاہرا غالب شیو پا مقابل حقا یقینا داخستہ ترجمہ دا بعض محدثین بارزا مقابلی تراوت لیو وظاہرا یو پر لباس دس غریا غسلی وی زارز تظاہر نہ دے کار کری وی دس غری بیجن کنا جنگی لباس وظاہرا اخکار کری وی دو برغ غری حقا یقینا مانا مقابلم کری وا مال ادھر جو دس غری ما غسلی وی مقابلے کری وا مقابلہ کی دشمنی پر زولے ہو دیز کی یو خبر یاد قدامہ کے باب حدیث جدا کی دا منگا چکل تفسیر ویو او منگا یو قیدہ ذکر کو عام طور سے مصورت مائدہ کے ذکر کو او قیدہ خدا دا چی مفسرین چکل آیت ذکر کئی اوی چی نزلت فی حق فلانن نو منگا د شاہ صاحب نے یو قیدہ ذکر کو استاسو بزرگانو یاد ہے شاہ صاحب وی چې دا تفسیر والا چې نزلت ذکر کئی دی مطلب دانی چې دا واقعات دی آیت پورے خاص تا یا دا آیت دی واقعی پورے خاص تے بلکہ مطلب داوی چې دی آیت تعلق دی واقعی پوری ہو دے یا دی واقعی تعلق دی آیت پورے دے مقصد د نزلتنا تخصیص الآیت بالواقع نیوی مقصد د نزلتنا تخصیص الواقع بالآیت نیوی بلکہ اشتمال اور تعلق بھی شابسی اشتمال دا آیت دی واقعی شامل دے دا واقع دی آیت تا شامل دا بخاری دی درسلور احادیثنا دی خبر تائید شو دلتا کوئی نزلت فی حقنا نزلت فی علی و فلان حالانکہ نزلت فی المسلمین والی کتاب و نزلت فی کل من آمنا و فی کل من خاصم ما الایمان آیت خب مصداق عام دے نمانا داشوا لکا حضان قسمان یہود و نصاراو تسنگ شامل دے عام و کافران تم شامل دے مشیبہ تم شامل دے ٹھیک شو مولانا اس دیز کی یو سوال دے او دا گنگوئی سے جواب دے او دا خستہ جواب دے چی حاضان خصمان دا تو جگر ماران دی یو خدا دے چی دنیا کی جگڑے کرے لیکن التا حضرت یاری سے بھی انا اول من خاصما انا اول من یجتو علی رکبتے زب اختصام دی پاٹور نہ مت کی زنگون ماتو اللہ پہ دربار اس دل تو سوال دا چی دا اختصام کو تکلم تا ہوئی او دا تکلم پہ مقابلہ کی ہوئی حضرت علی سے بپ کافران سرا فرض دا قیامت سنگے اختصام کی سوال میں نے پوچھ ہوئے حضرت علی سے فرض دا قیامت کافران سرا سنگے اختصام جگڑ گئی اختصام کوئی التکلم من الجانبین داغی جواب علامہ گنگوئی ذکر کر دے علامہ گنگوئی چی کفار با اللہ پا دربار کی وئی چے اللہ دے خلق منگا پا ظلم وجلو دا عتبہ ابن ربیعہ شیبہ ابن ربیعہ ولید ابن عتبہ دی مسندی بیچے اللہ دے مسلمان بمگان زیادے کرو منگے اسی وجلو اللہ بینا زیادے خند کرے نو اللہ با علی سیب توئی چے علی تاپ دی ولید بان زیادے کرو دے بھی اللہ پاک ما کو زیادے نو کر دے غستاد دشمن کافر ہو تے نمن لستا تو ہی دی نمن
ما خود دفع د شر د پار دې مړ کړو ما په زیاتې نه کړې. حضرت علی به جواب ورکړي مدافع به کوي کله چې دا کافر مخاصم جدي موږ زیاتې کړو ځکه اختصامو یې ذکر کړو. کافر به دعوه کوي چې مسلمانان را باندې زیاتې وکړه مسلمان یې موږ زیاتې نه کړې موږ حقدار ته حق ورکړي. مسله حل شو چې ان نجا امیہ دا روایت تامخ کې ویلو موږ څنګه دلته او دا روایت چې کوم دی نو بخاری شریف جلد اول کې ان شاء الله راځي 308 صفحه باندې 308 صفحه ورد عبدالرحمن ابن عوف او لکما کې سعد ابن معاذ روایت کې راغلی او د امیہ په خپل مابین کې معاهده وا دسو امن و حفاظت ٹھیک شو چې دوی دیبا امیہ بچ مدینی ترات عبدالرحمن ابن عوف یا سعد ابن معاذ بدیل امن ورکاو او چې کله با عبدالرحمن ابن عوف یا سعد ابن معاذ مکی ترات امیہ بولا امن ورکاو او دا امیہ ابن خلف هغه کافر ظالم بدبختو چې دی حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ باندې ډیر ظلمونه کول او حضرت بلال د دې امیہ غلام او کله چې حضرت بلال ایمان راوړ نو دې امیہ هغه په ګرمو شګو ورځو په ګرمو ګټو باندې ورځو او اذیتونه به ورکول. بیا حضرت صدیق اکبر دا بلال چې کوم دی د امیہ ابن خلف نه واغست او عذاب کړ الله تعالی. کله چې د بدر جنگ شګنا انو دې چې دا بلال جو کته امیہ راغی د بلال خلق ته ان نجا اے اس ګورا لا نجوت ان نجا امیہ زب چر کامیاب نشم کی چر نن د بدر نه امیہ ژوندې لاړ زب چر کامیاب نشم کی چر نن د بدر نه امیہ ژوندې لاړ. دای وخت صحابو جو قتل امیہ ابن خلف پسراله دا عبدالرحمن ابن عوف یا سعد ابن معاذ راله او ایت ګور دې لما امن ورکړ دې ته سموایا باغی چې دا خود امن وخت نه دا خو جنگ دی او پریګدوی چلتا. نو عبدالرحمن ابن عوف په مشورې امیہ ته وی چې دا زوی دی ورته پریګی دا چې ستا دا زوی به دې سره جنگیږي تابزه یو مأمن تو رسول صحابه په بدر کې د امیہ زوی مردار دا او بیا لاړل نو امیہ پورسو الته امیہ مردار دا. اوس دې روایت کې اختصار دی اختصار په دې خبره دی چې د امیہ او د غزوه څنګه وجل شو امیہ او د غزوه څنګه وجل شوی. قال دی کاتبت امیہ عبدالرحمن ابن عوف ما معاهده کړو لیکل میکړو دا چې مکاتبه میکړو ها کاتبت لیکل میکړو هغه مکاتبه مراد نه د کوم د فقه ده ها کاتبت لیکل میکړو معاهده میکړو امیہ ابن خلف سره چې تبا ما ته سنوي زب تا ته سنوي تبا مکه کې زما د خپلانو خیال ساتي زو مدینه کې ساده مال خیال ساتم وعده شو. فلما كان يوم بدر ارکچ رز د بدر شوا فذكر قتله عبدالرحمن ذکر کو وجل د امیہ چې څنګه مردار شو وقتل ابنه اور عبدالرحمن ذکر کا قتل د امیہ او دارنګ د امیہ د زوی قتل چې څنګه مړ شو. وقال بلال او ویلو بلال اوس ګور دې کې ترتیب نشته حدیث مختصر دی دا بنو چې فقال بلال بلال وې بلال خو ال ویلو چې لازوی نو مردار شه معنا کو ویلو بلال لا نجوتو کامیاب نشم ز ان نجا امیہ کچره بچلا نند میدان بدر نو امیہ
چې دا امیین بچ لار خو زما کامیابی بیا نه ده ننی موقع ده چې د امیین دلته کې تیزونه وباسو مړېږه اوس مسله حل شو اوس ګوره 308 وګوره تا ته مسله وخېما بخاری جلد اول خان تین سو آٹھ دوکت دا بالکل چدے باب اذا وکل مسلم حربین فی دال حرب و فی دال اسلام جازا اذا وکل المسلم حربین فی دال حرب و فی دال اسلام جازا اقا حدیث دے عن جدی عن عبد الرحمن ابن عوف قال كاتبت أمية بن خلف كتابا وذكرت اس ترتیب تو بأن يحفظني في صاغتي یا صاغیتی دے بے حفاظت کی زما پزمکا زما ومکتا واحفظه في صاغتي بالمدینہ فلما ذكرت الرحمن قال لا عرف الرحمن كاتبني باسمك الذي كان في الجاهلية الى آخره داغور حتى وقفا على مجلس انصار فقال أمية بن خلف لا نجوت النجا أمية فخرج معه فريق دا طول رواج التبیا ذکر دے ٹھیک شو دا حدیث بوگر قصہ دلتا دا 308 کے دا قصہ دلتا ذکر دا صحیح شو خاتمی سے خود دا زان مطالعہ جی گورا دا تاسو په سورۃ نجم کې وایي اوسه چې سورۃ نجم پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ولسته نو ټول کفار او صحابه کرام او نبی علیہ السلام او کفار الله ته سجدا پسما کې باندې سجدا وکړه امی ابن خلف چې کوم بدبخت بچیو دی الله ته سجدا نه کولا سره کته نک او د زمکه نه خاور راواغستا او تندی سره کې خدا چې هاذا یکفینی مال تک کافی شو او دغه حدیث په بخاری کې بار بار راځي خو دې کې امام بخاری دا حدیث دی نقطې لپاره راوړه چې الک امیه د کفار طرف نه په بدر کې مر دار شوی ٹھیک شو نور پکې زباس نشته او دې کې چې کومه نقطه دا غزره ترسته خیم ان شاء الله او دا د غنگوی صاحب نقطه ده اے وکه د ترجمه ده عبد الله بن مسعود نبی علیہ السلام نقل کړي انه قرأ نبی علیہ السلام کو دسته والنجم سورۃ النجم چې کله اخر د سورۃ النجم تورسید چې کوم زبانه آت سیدی باندې خلاصيږي فسجد بها نبی علیہ السلام سجده تلاوت وکړه وسجد من معه او سجده وکړه نبی علیہ السلام سره هغه صحابه کرامو چې ور سره وو او نور کفار مکړه غیر ان شیخان سواد دینه چې بوډاو شیخ دلته کې بوډا ته وایي ګوره مولا ته نو شیخ بوډا ته وایي ساغوجی کې په خوا منطقه نه وي چې شیخ په 15 ترمانو باندې راغلی نه یو ځای نه دا چې خ بوډا وي زامتنی شیخن ولست بشیخن انما الشیخ من یدب طبیبا جدیر بوډا هغه ته شیخ وایي اخذ کفا من تراب دی یو موټه د خاور واغسته فرفعوا الى جبهتي تکبرا اخاور واسه تندي سره ولا بولا ويكفيني هذا مال دا کافی دی مقصد دې بدبخت داو کله تندې خاور سره لګول دي چې تندې خاور څخه تکای نو هغه دا خاور برکت دې څخه
دا دې عقل دی دې عقل دی تندې په خاوري لګول نه دي دا تندې الله ته پزمکه خودل دي د دې خاور داسې کړه پیاز یکفینی دې تکبر وکړه قال عبد الله ابن مسعود قال عبد الله دغه صحابي ولقد رأيت بعض لذلو مادین رستو قتل کافرن چې په بدر کې کافر مردار شوی دې کافرن ولې وی الکه د تکبر چو د امیہ دا معنی د ایمان نو ګرځي او دې ته د ایمان دولت نصیب نشو اوس دې کې مولانا صاحب توجه کا نبی علیہ السلام کو سیدو کر الله رضا دے پاره صحابه سیدو کر پیغمبر علیہ السلام د تابعداري باندې نو کفار ولې سیدو کړ دا هغه زید چې مذلت الاقدام دی د بعض خلک وی چې دا روایت ضعیف دي چې نبی علیہ السلام چې افریتم الله تعالی وزا ومنات ثالثه اخرى په دې وخت شیطان چې تل کلغرانی قل علا وان شفاعتهن لتر تجا نو کفار خوشاله چې زموږ معبودان صفات کوکا ذکر سیدا وکړه خدا کل ذالک غبن وشبن لا صله د دې خبرې اس حیثیت نشه سند مرد نشه او دا خو من وضع الزنادقه دی اصل دا وجنوا واوی گنگوی سے نقطہ ډیره مزیدار ده علامہ گنگوی سے فرمائی اصل کی اللہ تبارک و تعالی د سورۃ النجم په لستو سرا داس روح پیدا کړ په خلق باندې چې خلق تو هم وکرهن الله تو ساجدین اما المؤمنین تو ان واما الکافرین کرهن مجبور شو داسې روح په تاریخ چرته زمکه طلاق او دا خسته خبره دا خسته خبره شو هغه د ضعیف روایت او د ضعیف قصو ضرورت پاتې نشه علامہ گنگوی سے فرمائی سورۃ النجم په لستو سرا یو داسي هيئت الله پاک په دې خلق راويست چټول مرهوب شله مرهوب شله او یریدل اما الایمان فسجدوا طوعا واما الكفار فسجدوا کرها خلاص ما د دې چا خبرني پورې خبره کی لا ډیر وخت دې